ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. زه مزمل شاه وطن دوست یم او تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ. داسې میندې مو لیدلي چې د امیندوارۍ په مرحله کې فشار لوړ شوی وي؟ د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو لوړ فشار کومې صحي ستونزې پیدا کولی شي؟ شپږم اولاد مې و، دغلته ولاړم، داسې ما په سترګو توره شپه راغله، ولبېدم، بیخي خبره نه شوله. د دې صحي ستونزو اصلي علتونه کوم دي او د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د فشار له لوړوالي د مخنیوي لارې چارې کومې دي؟ د روغتیا او ژوند دا خپرونه همدا پوښتنې ځوابوي. وینه په رګونو کې چلیږي. کله چې د رګونو په دیوالونو د وینې فشار راځي، دې ته لوړ فشار ویل کېږي. زړه ته په نږدې ساحو کې فشار زیاتېږي او هر څومره چې له زړه نه واټن زیاتېږي، په هغو ساحو کې فشار همدومره کمیږي. د انسانانو په بدن کې د وینې فشار په مختلفو حالاتو کې توپیر کوي، خو د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د وینې فشار ډیری وخت لوړیږي یا ټیټیږي. خو پوښتنه دا ده چې په امیندوارو میندو کې د وینې لوړ فشار د کومو صحي ستونزو سبب کېدای شي؟ په دې اړه زموږ همکارې وحیدې صابر په مختلفو سیمو کې له څو کسانو سره خبرې کړې دي. تاسو اولادونه لرئ؟ شپږ مې زامن دي، درې مې لورګان. په کوم یو باندې ډېر مو فشار جګېده؟ 5 دانو باندې جګېده. څه حالات در باندې راتله؟ سر به مې درد کو، ټول ځان به مې درد کو، زوغ به را باندې راته. دغه شپږم اولاد مې و، دغلته ولاړم، داسې ما په سترګو توره شپه راغله، ولبېدم، بیخي خبره نه شوله. بیا څوک به را باندې خبره هم نه شوله. ډېر وخت ونم بیا خپله جګه شوم، لاړم کور ته. بیا څنګه پوه شوې چې فشار دې جګېده؟ بیا ډاکټر ته لاړم کنه. تاسو څو اولادونه لرئ؟ 2 دانې مې اولادونه دي، په دې آخر کې بیا مې فشار جګېږي. دا فشار مو چې جګېږي څه حالات تاسو ته پیښیږي؟ خو دغه پکې مې سستي کوي، زړه مې ډېر ټکان کوي، اعصاب مې ناارامېږي، خوب مې نه وي. تاسو داسې کس پیژنئ چې په عملداري کې فشار یې جګ شوی وي او مور یا ماشوم ته یې ضرر رسېدلی وي؟ زما خپله د اندرور لور وه، 4 ځله ماشوم په پوست باندې شي چې 5 میاشتې 6 میاشتې ووځي، په فشار یې جګ شي. شفاخانې ته چې ووسي بیا ورته وایي چې یا ماشوم له بینه ځي یا مور له بینه ځي. دا ځلی داسې ماشوم شي چې په عملیات هم شو، ماشوم له بینه لاړه. د یو شمېر کسانو په وینا سردردي، کسالت، د بدن کمزورتیا، د مخ، لاسونو او پښو پړسوب د وینې د لوړ فشار نښې دي. د کابل ښار په ملالۍ زیږنتون کې د نسایي ولادي یا ښځینه ناروغیو متخصصه ډاکټره حمیره عصمت خلازایی د سهار لخوا د مخ او پښو پړسوب د وینې د لوړ فشار مهمه نښه ګڼي. هر کله د مور د وینې فشار پس له 20 هفتې د عملدارۍ نه 140 پر 90 یا د هغې نه لوړېږي، نو دې ته موږ جګ فشار د حاملګي ویلی سو. جګ فشار د حاملګي یو د حالتونو ده چې همیشه خپله حاملګي متضرره کوي او درېیم علت د مرګومیر د میندو په منځ کې ده. اعراض علایم د جګ فشار د وینې د حاملګي په وخت کې اولین اعراض علایم خو خپله لوړېدل د فشار د وینې ده چې پس له 20 هفتې فشار د وینې جګ ځي. ورسره مور پروتین په ادرار کې پیدا کیږي. دریم اعراض چې ډېر عمده ده پړسوب ده. هغه پړسوب چې په پښو کې پیدا کیږي د حملداري په وخت کې، مخصوصا په اخرو میاشتو کې، دا تقریبا هر مور سره یې چون خپل وزن د حملداري بایسته کیږي چې په پښو کې پړسوب پیدا سي. مګر که دا پړسوب په مخ کې او په لاسو کې، مخصوصا کله چې مور د خوب را پاسېږي سحر، نو دغه خطرناک ده او زیاتره دلالت کوي په جګ فشار د حاملګۍ منی. د دې نه که لږ زره خطر خواته لاړ سو، مور ته شدید سردردي پیدا کیږي، خپله بینایي د مور خرابېږي، یعنی هر شی خړی نی، مخ سره خړې پردې نی، حتی په شدید حالت کې شاید بیخي شی ونی نی. نور د معدې قسمت درد ورته پیدا کیږي، راسته طرف درد په خېټه کې ورته پیدا کیږي چې دا هم خراب حالت د مور ته. نور ادرار د مور کمیږي. بل دا چې بیخي که په حساب د حالت پیشرفته سي، مور ته اختلاج پیدا کیږي. په عام ډول کې وایو حمله پر ازي چې اکثرا د موږ عام خلک ورته وایي میرګي ده، دا میرګي نه دي، دا همدغه د جګ فشار له کبله مور ته پیدا کیږي. دا حمله د جګ فشار د حملګي په دوران کې کله د مور ته پیدا کیږي، اکثرا په مخ کې د خولې د اطراف نه شروع کیږي، آهسته آهسته سترګو ته سترګې راپوي، بل اخر بیا پس لغه لاسونه پښې ټولوي او جګي کافه د خولې نه راځي چې دغه حمله
حقارترین حالت، خطرناکترین حالت ده. په دې حالت کې باید ټول عام خلک پوسی چې مور باید صحي مرکز ته انتقال کړي، نه مولات. د ډاکټرې په باور د امیندوارۍ په مرحله کې د سهار لخوا د خوب له راپاسېدو وروسته د مخ، لاسونو او پښو پړسوب، سترګې توریدل، شدیده سردردي، د معدې او نس د ښي اړخ درد د لوړ فشار نښې دي. که پرمختګ وکړي نو د میرګي په شان حمله ورباندې راځي. که فشار ډیر لوړ شي د ماشوم د جوړې یا پلاسنتا د سیرې کېدو او شدیدې خونریزۍ سبب کېدای شي چې مور او ماشوم د مرګ له خطر سره مخامخ کولی شي. خو په امیندواره میندو کې د فشار د لوړوالي اصلي علتونه کوم دي؟ په بارداري فشار نه پیګم چې دا د وینې تاثیر د اعصاب دي، معده ده، دغه درې شی دي. نو چې چای وي خو د تشویش له امله چې لږ تشویش وکم نو فشار جګره په بارداري کې 12 بنه و مسیمه واده سوم بیخي وړم. اول باری که فشار می جګېده په باندې بیخي ډیره پیزوبلم. خدا سي اندېښنه به مې کوله څه رقم به تر دا اوسه پورې جګېږي. یو تعداد کسان د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د فشار د لوړېدو له اصلي علتونو نه خبره دي. ځینې نور بیا تشویش، جګرخوني، خواږه، غوړ او په غوړو کې سره شوي خوراکونه د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د لوړ فشار علتونه بولي. ډاکټر وايي ځینې ناروغۍ هم د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د وینې د فشار لوړېدو ته موقع برابروي. د حاملګي د دوران د جګ فشار بعضې خطر عوامل دې ته نسبت ورکړی ده. مثلا هغه مور چې اول بار باندې حمل اخلي یا هغه مور چې سن د 10 کالو نه کم ده، دوی هم په خطر کې دي. هغه مور چې سن د 15 کالو نه جګ ده، هغه مور هم په خطر کې ده. هغه مور چې په مخکینی عملداري کې د جګ فشار درلوده، دا مور هم خطر کې ده. یا هغه مور چې قلبي تکلیف لري، شکر لري، ګردو تکلیف لري او دا تکلیفونه خپل تداوی کړي نه دي، دا ماینه هم په خطر کې دي. هغه مور چې چاقي لري بې له حده، په دې حساب چې ودرې د مونږ تغذیه خاصي یا ماشوم ډیر وزن واخلي او خپل به حد ډیر وزن اخیستل په عملداري کې واضح خبر ده چې هم کېدای شي شکر د مور جګ کې د حمل په وخت کې او هم جګ فشار مور ته پیدا کړي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړیږي او موضوع یې د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د فشار له لوړېدو د مخنیوي په اړه ده. د روغتیایي کارپوهانو په وینا اول ځل امیندوارۍ مخکې لوړ فشار لرل، د شکر ناروغي نه کنټرولول، د پښتورګو او زړه د ناروغیو نه تداوي کول، چاغوالی او فزیکي حرکات نه لرل په میندو کې د امیندوارۍ په مرحله کې د فشار د لوړوالي مهم علتونه دي. خو خلک د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د فشار د لوړوالي پر مهال کومې کورنۍ درملنې کوي؟ کورنۍ درملنې د لیمو سره چا کې واچوم نو چې سر نه ښه کوي. په ټولو کې فشار مې جګېږي. وږم خورم او ګولۍ مې خورم، شیبت مې خوړلی. کور کې خو همدغه پرهیز ده، لږ مالګه کم وخوره، لږ غوړي کم وخوره، د جوشې وخوره. یو تعداد میندو د امیندوارۍ په مرحله کې هوږه خوړلې وه، اوبه یې ډېرې څښلې، شبت یې خوړلی او د لیمو اوبه یې څښلې وې څو یې لوړ فشار کنټرول او تداوي شي. خو د ډاکټرې په نظر د میندو د امیندوارۍ په مرحله کې یوازې کورنۍ درملنې او یا د لیمو اوبه ستونزه نشي حلولی. هغه میندې چې د عملداري په دوران کې جګ فشار لري هیڅ کله خانګي تداویګانې لکه خوړل د اوږې یا فرض مثال لیمو شربت یا نه خوړل د مالګې، دا شیان باندې د حاملګي فشار هرگز نه کنټرولېږي او هیڅ کله د کوشش هم نه کوي په خانګي میتودو باندې اکتفا کې. حتما باید صحي مرکز ته مراجعه وکړي او همیشه د یو ډاکټر او صحي کارمند د کنټرول لاندې. د ډاکټرې په باور که میندې د امیندوارۍ په مرحله کې د لوړ فشار نښې ولري نو نږدې روغتیایي مرکز یا صحي کارکوونکو ته دې لاړه شي، فشار دې چیک کړي، د ډاکټر په لارښوونو دې عمل وکړي. خو یو شمېر میندو یا یې د کورنۍ نورو غړو ځینو ټکو ته پام کړی و، د امیندوارۍ په مرحله کې د وینې د فشار له لوړوالي مخنیوی کړی. دریم ماشوم مې و، کوښښ مې کول چې شیرین خواړه کم وخورم، سره کړي خواړه لکه پیرکي، چپس او دا مې هم کم خوړل. فشار مې نورمال و. زما نوم محمد شاه، 15 اولادونه لرم. خپل ښځې لپاره د باردارۍ په وخت کې اول خو په خوړو کې ورته ډېر کوشش کوو
هغه خواړه چې لازم ورته هغه ورته مهیا کړم او بل د کور فضا هم داسې مساعدوله چې د جګرخونه نیسي په حالت د باردارۍ کې تر څو یا فشار جګ لاړ نه شي یا کوم بل تکلیف ورته پیدا نه شي. په ټوله باردارۍ کې فشار جګ نه و. زه اوبجات زیات خورم، ترکاري باد زیات خورم، خپل کارونه خپله کوم، سرکړي شیان ډېر نه خورم. زه زیاتره همدا وريجې ډېر نه خورم، همدا لوبیا او دا شیان زیات خورم. علی فشار لرم، کور کې چې کوم بیا فشار مې نورمال دی. د خلکو تجربې خو مو واورېدې. ډاکټره اسمت خلازایی هم د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د وینې فشار د لوړوالي د مخنیوي په اړه نور معلومات راکوي. که مور سګرټ څکي نو سګرټ د ترک کی، که مور چاقي اول د خپل چاقي کنټرول کی، وزن د کم کی، د پس لاغه حمل واخلي. که مور دغه کرونیک امراض لري لکه شکر، لکه د ګردو تکلیف، قلبي تکلیفونه، دا د اول تداوی کی خپل ډاکټر سره د مشوره وکي. کله چې خم امراض کنټرول سو پس لاغه د اقدام کی څه حمل واخلي. هغه مور څخه قبل نه فرض مثال په مخکینه حملو کې د جګ فشار درلوده، دوی ته موږ دا توصیه کوو چې بیا حمل اخلي نو دوی د هغه ترکیباتو استفاده وکړي چې کلسیم لري، لکه شیدې، لکه مستې، چکه، هګۍ، دا شیان کلسیم لري او دا په وقایه کې د جګ فشار د عملدارۍ د دوران رول لري. د مایع د غوړیو نه استفاده وکړي یا خپل مایع نه استفاده وکړي، دا هم په وقایه کې د جګ فشار د عملدارۍ رول لري. د سهار لخوا له خوبه له راپاسېدو وروسته د لاسونو، پښو او مخ پړسوب، سردردي، سترګې توریدل، د معدې او نس دردونه په میندو کې د امیندوارۍ په مرحله کې د لوړ فشار نښې دي. د ښځینه ناروغیو د ډاکټرې په وینا که د امیندوارۍ په مرحله کې فشار ډیر لوړ شي خطرناک دی. امکان لري د ماشوم د جوړې یا پلاسنتا د سری کېدو، شدید خونریزۍ، ان مور او ماشوم د مرګ سبب شي. د شکرې ناروغۍ نه کنټرولول، د زړه، پښتورګو او نورو ناروغیو پرمختګ، لومړی ځل امیندواري، ځای په ځای ناسته یا فزیکي حرکات نه لرل او چاغوالی په امیندوارو میندو کې د فشار د لوړوالي مهم علتونه دي. که میندې د امیندوارۍ په مرحله کې نږدې روغتیایي مرکز ته لاړې شي، خپل فشار وګوري یا چیک کړي، کوشش وکړي چې چاغې نشي یا یې وزن زیات نشي، د پلي تګ په شان سپک او اسانه ورزشونه وکړي، د کور په کارو کې برخه واخلي مګر تر توان وتلي او درانه کارونه ونه کړي، هر ډول خوراکونه لکه لبنیات، شیدې، مستې، کورت، که امکان لري د ماهي غوښه او د ماهي غوړ وخوري ځکه بدن ضرورت ورته لري، نو تر ډیره به د امیندوارۍ په مرحله د وینې له لوړ فشار مخنیوی وشي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خپرونه زموږ همکاري وحیدې صابر د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړه کړې وه.